بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پښتنو ورونو. د غني خان نظم د مخ د جانان پاڼه د یو کم وسوه کتاب دی لټون. کله مخ زه په قبله کړم، کله مخ کړم و جانان ته، هیڅ په فرق پوه نشم، رب خیر مې کړي ایمان ته. هغه ورځ چې خلق پیدا شو، د خالق په تجلی شو، زوم پروت مخمور مشکور په سجده مخ د جانان ته. د دواړه شعرونه د یو بل سره ډېر غټ تعلق لري. کله مخ زه په قبله کړم، نو قبله یو طرف دی، یو بود دی، ډایمنشن دی. کله مخ کړم و جانان ته، نو جانان په زړه کې دی، زړه روحاني دی، جانان هم روحاني دی. هیڅ په فرق پوه نشم، رب خیر مې کړي ایمان ته. نو کله غني خان قبلې ته مخ کوي، لکه څنګه چې موږ مونځ کوو قبلې ته مخ کوو. کله غني خان جانان ته مخ کوي او بیا د ایمان په یره کې دی چې دې ته څه نقصان ونه رسي. نو حافظ شیرازی فرمایي در کعبه و بتخانه تو مسجودی و معبود، رو سوی تو باشد همه صاحب نظران را. مطلب په کعبه کې او په بتخانه کې ته مسجود او معبود یې، او رو سوی تو باشد، مخ ستا طرف ته ایست، همه صاحب نظران را، د هر صاحب نظر، د هر نظر والا انسان روح در اصل ستا طرف دی. نو صاحب نظر شرط پکې خو دی که نه حافظ. مطلب څوک چې د زړه هغه سترګې کولاو لري او خپل محبوب جانان پیژني، نو د هغه مخ هغه که په بتخانه کې که په کعبه کې، خو مخې د هغه طرف دی. دغه شان رحمان بابا فرم خدای لره به ورشم په سودا د یار د مخه، بل غرض مې نشته په کعبه په بتخانه. نو مطلب دا شو چې روحانی طور جانان شناخت کول اصل قبلې ته مخ کول دي. اکثر به مونږ په خپله په مونځ کې ولاړ یو، مخ یو قبلې ته حضور قلب راته حاصل نه. دغه شان داسې وخت پکې هم راځي چې انسان ته حضور قلب حاصلي، خو د ده مخ قبلې ته نه. نو په دغه ټایم کې دته قبله یاد هم نه وي، بیا دا خو یو روحاني کنیکشن جوړ شوی که نه. خو په فرق غني خان پوه نه شو، او د ایمان دا خیر ځکه غواړي چې کله قبلې ته مخ کوي. قبلې ته مخ کول مطلب کله قبلې طرف ته مخ کول شروع کوي، کله جانان طرف ته مخ کول شروع کوي. او اصل زمونږ دپاره حکم داسې دی چې لکه په مونځ کې ودرېږئ قلب حاضر کوي. خو غني خان کله قبلې ته مخ کوي، کله نه مخ کوي، کله هسې حضور قلب غواړي. نو ځکه یې ایمان په خطره کې دی. ښه اوس دا جانان او دا مخ او دې مخ ته مخ کول، دې جانان ته مخ کول، دا غني خان کم ځای زده کړي دي؟ دا آیډیا د ده سره د کم ځای نه راغلی ده؟ هغه ورځ چې خلق پیدا شو، د خالق په تجلی شو، زوم پروت مخمور مشکور په سجده مخ د جانان ته. نور خلق کله چې پیدا شو، الستو بربکم والا واقعه دا ټولو چې سجده وکړه. غني خان فرمایي چې خلق د هغه په تجلی شو، په نیندارۍ شو چې دا زمون خالق دی. د خپل خالق نیندارۍ شروع کړه، او زه مخمور او مشکور په سجده کې پروت وم. چاته؟ جانان ته، د جانان مخ ته. خلق د خالق په تجلی شو، او غني خان د حسن په حسن باندې دومره مخمور او مشکور شو چې لا په سجده کې پروت و. خلقو خالق وګڼو،
ټول خلق کم چې پیدا شو او د خالق په تجلی شو هغوی خالق وګڼو. زوم پروت مخمور مشکور په سجده مخ د جانان ته او غنی خان جانان وګڼو په هغې ځای کې. نو د هغې نتیجه اوس دا ده چې دلته غني خان اوس کله هغه رایادوي ځکه چې خو لامکان و، هلته خو ابعاد نه و، ډایمنشنز نه و. ډایمنشنز خو فاني څیز دی، د دې دنیا سره د دې تعلق دی. په دې وجه غني خان اوس کله هغه رایادوي او کله دا په دې دنیا کې په دې فاني څیزونو کې او په دې مجاز کې چې دی راګیر شوی دی او دلته یوه قبله ده او هغې ته چې کله ته د جانان سره رجوع کول غواړې نو هغې ته به مخکې نو کله دا کوي کله هغه کوي. نو ځکه ایمان په خطره کې دی. مستقل یو طرف ته نه دی، وجودي او روحاني څیزونو کې کله یو ته سي کله بل ته سي. په دې وجه ورته وایي چې ایمان ربه خیر مې کې ایمان ته. وس زما په بېکسۍ کې د مستۍ لمغړې اینې چې د ځمکې قابل نه وم، ولې تا بوتلم اسمان ته. نو بېکسي دا ده چې غني خان د دې مجازي دنیا د خاورو نه جوړ دی. د مستۍ لمغړې دا دي چې په دې غني خان کې یو روح دی، هغه د هغې تعلق د دې دنیا سره نه دی. بېکسي دا ده چې غني خان په یو وجود کې بند دی، په یو مجاز کې د خاورې په یو وجود کې. دا بېکسي ده، دا یو مجازي څیز دی، دا فنا د خرابۍ طرف ته ځي. مستۍ لمغړې په دې خاورین وجود کې یو روح دی چې هغه د دې ځای نه دی، هغه د لامکان سره تعلق دی. نو په دې وجه هغه مستی کوي چونکې په هغه بلند دی او دا خاوره چې ده دا زوال طرف ته ځي. دا زوال دی له زوال راځي. نو دوه اپوزیټ څیزونه دي، یو بر روان دی یو ښکته. نو په دې بېکسۍ کې اوس د مستۍ لمغړي اینې چې د ځمکې قابل نه وم، ولې تا بوتلم اسمان ته. ځمکې قابل نه کېدل یو ډېر د عجزۍ اظهار چې زه خو د دې قابل نه یم، نو تا اسمان ته زه ولې بوم چې تا د دې دنیا نه خاوره واغسته او اسمان ته دې ویوړه او د هغې نه دې انسان جوړ کړو او بیا دې وله روح ورکړو. نو دا انسان خو دومره عجز دی چې دی د دې خاورو لایق هم نه دی. نو تا وله دومره بلنده درجه ورکړه چې هلته دې وله خاوره ویوړه، هلته دې وله روح ورکړو. نو دی به اوس خامخا په دې دنیا کې به د په دې بېکسۍ کې به د مستۍ دا لمغړې خامخا وي چې تا وله دومره بلنده درجه ورکړه، نو دی به اوس خامخا مستي کوي. د خبرو یې څوک نشته، غني ځان سره ګوڼېږي، لیونی هله بولی چې وګورئ جانان ته. نو د خبرو یې څوک نشته مطلب دا دی چې غني خان یوازې دی په حجره کې او یا په کور کلي کې ورسره څوک خبرې نه کوي. دراصل هغه چې د چا سره خبرې کول غواړي هغه خبرې نشته، ځکه چې اواز خبرې دا یو مجاز دی، هغه روحاني خبرې دي. او غني خان د جانان سره خبرې کول غواړي، لیدل غواړي. په دې وجه باندې نشته، نو هغه د ځان سره لګیایي او خلک چې ورته د لرې نه ګوري نو خلک وایي چې دا لیونی دی. خو لیونی نه دی، د هغه د خبرو څوک شته نه چې دا سره کنورسیشن وکړي، گفتگو سره وکړي. لیونی هله بولی چې وګورئ جانان ته. داسې نه چې د ځان سره خبرې کوي نو تاسو ورته لیونی وایي، نه، بلکې جانان ته خو اول وګورئ که نه. نو که اوس څوک وایي چې غني خان جانان کوم ځای دی، نو هغه غني خان په داسې وخت کې لیدلی دی، هغه ورځ چې خلق پیدا شو، د خالق په تجلی شو، زوم پروت مخمور مشکور
په سجده مخ د جانان ته هغه نظاره کړې ده، نیندارۍ کړې ده، دیدار یې کړی دی، ځکه د ځان سره ګوڼېږي. ډېر اعلی، ډېر بهترین یو نظم. والسلام.